هر کلی مینوالو همغه تسلسل روان دی د لټون میوزیک هم د پیښور یونیورسيټي روډ او په هنګر لاونج کیفه کې مونږ ناسیو ګل ګل الو شاه زلمو سره یو بل ډیر قیمتي غږ د مونږ د پښتونخوا د سوات د سیمې وړاندې هم تاسو لیدلې دی اورېدلې دی او ډیر مستایلې دی د یون بینډ ووکلیسټ دی د وخت کې مونږ سره عنایت خان موجود دی عنایت خان با تاسو سره خپل لنډ تعارف کوي او یو مزدار کلام به سره شریک کوي زما نوم عنایت الله دی او ډیر مننه بختیار خټک صاحب او د لټون میوزیک پروډکشن او د دین علاوه چې دی ډیر ښه خوندور محفل روان دی او ډیر خوشحالي خبره دا ده چې زه نن د دسي آرټستانو سره میلاو شوم چې د ډیر ستاینې ورلډ دی ټول زما د طرف خدا دی چې یو کمپوزیشن دی د رفیق شینواری صاحب یو زوړ غزلو د حمزه بابا شاعري خو هغه مونږه په یو جدا ټیون کې او په جدا طریقه باندې دوباره ریکارډ کوو او د هغه کې زما د یون چې کوم بینډ دی د هغه د مرګرو ډېر غټ کردار دی نو زه غواړم چې دا تاسو ته وړاندې کړم لږ شانتي بروبایي سره سره او غزل بشي نو تاسو به ډېر خوند واخلئ Thank you.
کې زو سر تیزا نا تلاشی زلمی تو کې زو سر تیزا نا تلاشی پانی پانی شی خزان چې یہ بلار شی پانی پانی شی خزان چې یہ بلار شی ټول ګلو نارا زرغن شی چې بهار شی سرور بدی گلزار شی ابراہیم لکا سرور بدی گلزار شی پانی پانی شی خزان چی یہ پلار شی پانی پانی شی خزان چی یہ پلار شی تول گلو نارا زرغن شی چی بہار شی تاریخ کے بدینم پا فخر شمار شی تاریخ کے بدینم پا فخر شمار شی پانی پانی شی خزان چی پلار شی پانی پانی شی خزان چی پلار شی تول گلو نارا زرغن شی چی بہار شی ٹول گلو نارا زرغن شی چی بہار شی پانی پانی شی خزان چی پلار شی پانی پانی شی خزان چی پلار شی پانی پانی شی خزان چی پلار